بسم الله الرحمن الرحيم. نو تیر درس کې مونږه د مشترکاین پښتون کې پی ایچ ماسي با نیچه سلایک داسې دی لکه بفری محلول جوړول. او په دې کې مونږ ته یو مثال راکړل شوی چې امونیا چې د 0.1 مولر دی او حجم دغه 500 ملی دی، دا یو محلول دی قلوي ده. تیزاب راکړل شوی دی 0.0 مولر او حجم دغه 500 ملی دی. نو کابی د امونیا مونږ ته راکړی دی چې 0.43 منفی 5 دی، وي د دغې محلول پی ایچ محاسبه کوي. صحیح ده، لیکن مشترک ایون هم دی او بل داسې مونږ چې دا بفری محلول هم دی. څنګه بفری محلول دی دا به اوس معلومه شي. نو مونږ سره اول باید ملی مول د امونیا پیدا کړو، چې ما سره 100 ملی مول امونیا ده او 100 ملی مول څه دی ما سره ای سی ایل دی. صحیح ده، چې ما ته مولونه معلوم شي د 0.5 مولر 500 ملی دی، زه باید مولونه ځانته پیدا کړم. اوس نو ملی مول مونږ سره د امونیا مثال کېږي مولورټي او حجم په ملي کې، 0.1 مولر دی امونیا او دا حجم چې دی مونږ سره څه دی 500 ملی دی، حجم څه دی 500 ملی دی. دا 15 ملی مول امونیا مونږ سره کېږي. او که مونږ راشو ایسیل ته، ایسیل ما سره 0.4 مولر دی او حجم دو ایسیل ما سره 500 ملی دی، یعنی 500 ملی کې 0.4 مولر ما سره دی، نو ټول 2 ملی مول ایسیل دی. نو دې مطلب دا دی چې دا مونږ سره ټول 2 ملی مول دی. دو ملی مول ایسیل دی مونږ سره، او د دې نه مونږ ته دا پته ولګېده چې په دې کې ما سره 15 ملی مول ایسیل دی. 15 ملی مول او بخې امونیا ده، نو امونیا زیاته ده او ایسیل تاسره کم دی. نو اوس ګورئ، نو سټارټنګ کې انیشیل چې دی غلظت د امونیا 15 ملی مول ده او د هایډرونیم آین یا ایسیل چې دی دا داسې نظر کې ونیسئ چې دا مونږ سره څه دی، دا مونږ سره ایسیل دی، دا ایسیل دی، نو دوه ملی مول دی. امونیم آین اوبه نشته دی. کله چې دا 2 ملی مول د امونیا ایسیل تعامل وکړو د امونیا سره، نو 2 ملی مول د امونیم جوړ شو او 2 ملی مول اوبه جوړې شوې. نو په تعادل کې امونیا نه به دا 2 ملی مول لرې ګزګو دی، خو ریکشن کړی دی، نو 3 ملی مول امونیا پاتې ده تعادل کې. تیزاب ختم شوی، دا په نتیجه کې امونیم آین 2 ملی مول تولید شوی ده. اوبه هم چې دي 2 ملی مول څه شوی دي، دا هم تولید شوی دي. نیکې کولی پرم ته مونږ راشو په تعادل کې وسو، نو ما سره 3 ملی مول امونیا ده په 100 ملی حجم کې او امونیم چې دی 2 ملی مول دی ما سره په 100 کې. دا لومړنی غلظت صحیح ده. نو کله چې مونږ سره امونیا بیا خپله تجزیه شوه، دا د امونیا هغه ده، نو امونیا مونږ سره چې بیا تجزیه شوه، نو مونږ ته اوبو کې سره تجزیه شوه، نو ایکس اندازه دا تجزیه شوې ده، یا ایکس مول هایډروکسل آین جوړ شوی دی، یا ایکس مول دا تجزیه شوی دی. نو ما سره په تعادل کې څومره دا چې تجزیه شوې نه ده امونیا دومره پاتې، نو 3% منفی 1 دا غلظت دی چې ما سره امونیا نه تجزیه شوی. امونیم ما سره په شروع کې 2% نو اوس په 2% جمع ایکس دی. ایکس هغه امونیا ده، ایکس د غلظت د هغې امونیم آین دی چې کوم د امونیا مونږ سره تجزیه شوی ده. نو کابی به مونږ سره مساوي شي امونیم آین او ایچ آین دی مادلې نه مونږ کولی شو چې کابی ولیکو تقسیم پر امونیا. اوس دیکھ قیمتونه واچاو، امونیم آین 2% جمع ایکس دی، امونیا هایډروکسل آین چې دی ایکس دی، او امونیا چې ده مونږ سره 3% منفی 1 دی. نو مونږ اپروکسیمیشن کوو، زما چې د امونیا خو ډیره قوي دغه نه دی، نو امونیا مونږ سره چې کومه تجزیه شوې ډیره کمه تجزیه شوې ده. امونیا مونږ سره څه ده کمه تجزیه شوې ده. ولې به کمه تجزیه شوې؟ ځکه مخکې نه ما سره امونیا ماین شته دی، څه دی مخکې نه امونیا ماین شته دی، 0.2 مولر 2 ملی مول امونیا ماین شته دی. نو کله چې 2 ملی مول امونیا ماین شته دی، نو دغه شتون له امله د دې آین د شتون له امله ما سره به اکارډنګ ټو د شاطری پرنسپل د امونیا تجزیه کیدل به چرته دا وړي، دا به واپس ځي، امونیا به ډیره نه تجزیه کیږي. اوکې، نو مونږ اپراکزیمیشن وکړو چې دوه اپراکزیمیشن مونږ داسې وکړو چې 2% جمع ایکس دی، دا مونږ 2% ونیول
او درې پرسل من فیکس دام درې پرسل ونی ولا اوس که هندرسن هزل باش نیکویشن کې او که ته ډایرک آی سی میتود کې دا چې کابی قیمت نه مچې مقولې شنو که کابی قیمت نه چې نه کابی ومو سره مساوي شي امونیم آئن جی دے دا دو پرسل شو دا ایک شو او دا درې پرسل شو نو دا سلسل خود یو بل سره به ختم شي نو ما سره کابی مونږ سره مساوي دی یو اشاریت نسبتاً منفی پنځه او دوه ایکسه ډیوایډ بای درې دې نو ته یو اشاریت نسبتاً منفی پنځه ضرب درې تقسیم دوه دې نو ته ایکس راوباسي او ایکس پیچ دی تو په دغه کې چولی شي پی پی او ایچ کې او بیا پی او ایچ فارمولا د پی ایچ هغې نه راایستی شي اوکې هنډرسن حاصل باش ایکویشن استعمال کړو پی او ایچ مونږ سره بیسایه کېږي پی کابی جمع لاک امونیم اینډ ډیوایډ بای امونیا او کابی مونږ سره پی کابی مونږ سره کېږي ماینس لاک کابی جمع لاک دو پرسل درې پرسل سل به سل سره ختم شي منفی لاک یو اشاریه تلس پته منفی پنځه دې نه راځي سلور اشاریه اوه سلور او لاک دو پر درې او سلور اشاریه اوه سلور دې نه مجموع راځي پی او ایچ مونږ سره مسایه کېږي سلور اشاریه پنځه شپږ او په څوارلسو نه دا زه لرې کړم نه پی ایچ ما سره مسایه کېږي نهه اشاریه سلور سلور همداشان دې نه چې دی نو دینا چې دی دینا به همدغه قیمت راوځي چې کوم نهه اشاریه سلور سلور نو که هندرسن هزل باش ایکویشن استعمالی او که ته آی سی ای میتود استعمالی نو پی ایچ معلومات چې دا آسان دی.